کدا مې یاد بیا به نشو کوم ګلونه ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ګلونه ډېر دي خدای دې ډېر کړي ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ګلونه ډېر دي خدای دې ډېر کړي ګل مې شو کو ازغې مې مات شو دور بل ګل بخپل اشنا لور کومه ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ګل مې شو کو ازغې مې مات شو کدا مې یاد بیا به نشو کوم ګلونه ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ګلونه ډېر راوړه ما یاره ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ګلونه ډېر راوړه ما یاره ګل مې شو کو ازغې مې مات شو زه ترې د غاړې امیلونه جوړومه ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ګل مې شو کو ازغې مې مات شو کدا مې یاد بیا به نشو کوم ګلونه ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ګل مې شو کو ازغې مې مات شو ستا आवाज باغه مسول لاله هغه وایي چې ستا आवाज باغه څه واوري هغې ته میوټ کړی نو ستا आवाज به څه واوري دا خبره هم صحیح اته کسان دي ګلونه تاریخ ورور ډېر ښه اسما ځانه مونږ غږ مې درځي نه بس هسې کښېنه اسما ترور غږ مې درځي هلته افغانه نه ستا غږ هم نه اوري نه اوري ته میوټ یې یاره ستاسو اواز راځي دا دی دا کلاو دی راځي وایه که نه دلته ما سره مېلمانه و دی یاره په څلورم اواز باندې ته غږ کې په څلورمه په اولني نه کې میسج وګوره پلیز چا خوله وینه چې وازه کېږي نو بیا زر میوټ وباسي چې دا څه وایي نو مې دل خان قیدی دا ان شاء الله وای وته کوستا غزل یم خان خوله څه ووایه ځه منصور لاله دا جواب نه ورکوي دواړه مشوره وکړه ورسرنګزیم ګوستاني څنګه وعلیکم السلام مختار لالا وای وای عظیم کا کته چې کمنټس وګورئ دا واتس اپ وګورئ وای هغه مې کتو یار توپان خانه ته د خبره کې چې الله وای کنه وای مخان کې دی یار تا ته خو ما امین کاکا نو مالا ملګری د وختي نه راکو چې سو وای یار وای خپو لغه شو نو زه بس وای مخان جوید راغلی تای باندې کفیارې پسې د مرم نو مړ د شما روحان سے غزل وې مخا هرمانی کورلکه خان قیدی کمی وې مې دړه مې ور کې روحان سے کو سو کوم یار او کنه قیدی باری اور روحان سے امین کا کاته چرته لاړې تاریخ دولت چې مجبوری شي خامخا زمانو څنګه بزم
کلارو چې بیتا زمنو څنګه بزم چې مجبور شي خامخا زمنو څنګه بزم تور کلارو چې بیتا زمانو څنګه بزم سبا چې ته نه نو حال بزما سوي اخر بیا په کوڅه چې د اشنا زمانو څنګه بزم ما پکې هر طرف ته وینې د زړګي شیندلی چې لاس په سر د پښتونخوا زمانو څنګه بزم چې به مې خاورې د قدم را سره جاړي کنه مشره شعر واوره یاره او روخان صاحب قیدی واوره یار چې به مې خاورې د قدم را سره جاړي کنه استالدار بنوا زمانو څنګه بزم د جول پنیما کې پکړې تک پیمانه شوما اوس به مقصد ک پشا زمانو څنګه بزم چستا پخوا کې ازاري ژوندون بسنګ تیر شي دا شعر اوراو روخان صاحب چستا پخوا کې ازاري ژوندون بسنګ تیر شي چستا د خوان بدوا زمانو څنګه وزم پرون چې کله مطلب د دې کلی د چا یاد وجلم چې نن تر زما بې پروا زمانو څنګه وزم منصور زوا خپل رمان لدو کسنګ ورکوم چې په جن کې پګړا زمانو څنګه وزم منصور زب خپل مالا دو کسنګ ورکوم چې په جن کې پګړا زمانو څنګه وزم مننه لایک ډېر مننه ډېره مننه لایک ډېره مننه دا زړه داسې خلک جوړوي چې ما ته خو پته هم نشته چې څنګه علي راته سپینې راکوي ټیک دی ادم خان کم ادم خان ډېره مننه زړګیه زه منیر ګله زه ډېره مننه ادم خان چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب مې راځي کټ مې وباسه دالان ته خمار سترګو دې په زړه ویشتلې یمه ادم خان چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب مې راځي کټ مې وباسه دالان ته و چې دا لایق پې خوشحالېږي ادم خان چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب نه راځي کټ مې وباسه دالان ته رب ورمکې د جوړو روڼو غمونه ادم خان چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب نه راځي کټ مې وباسه دالان ته قربان د خمار سترګو شمه ادم خان چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب نه راځي کټ مې وباسه دالان ته ولای کاډو خپه مشي ادم خان چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب نه راځي کټ مې وباسه دالان ته چې دا وږمه دي په ټپو کې یادوینه
ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته قربان قربان دی د خمار سترګو شمه ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته ادم دې وجدا ادم می خوا کې ناس وي ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته و دشمنانو به بلک مورنا ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته و زمانه مخکې شلایکا ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته و چې قدمونو ته دې ګورم سود مې شینه ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته او دغه پکې یاد کوم مې خبره ته وکړه کېده واو ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته و چې دا لایک علیم خان کومه دې څه خبره کوي چې بار بار لیکي هم کوي کومه ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته قربان قربان دی د خمار سترګو شمه لایکا ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته دا ادم دا منصور لالا او دا اسما بګي وټه پکې یاد کا منصور لالا او اسما وټه په دې ته لاله کې نوې نوې دغه کنه ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته چې دا منصور په خوشاليږي ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته و خدای ورمکي د اسما د سرغمونه ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي ماشاءالله ګفټینګ د څه ورګه وباسه دالان بلیا ډینا څنګه وته کې 11 زو تم کو او چې دا منصور چرته کې ناسي بیا اسما ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته اسما ته ورشه ته پیوشین د ګلونه دقه بری کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته ملایکه خان خوشاليږي ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته لایکه خان خوشاليږي ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته چې دا وګمدي پټپو کې یادوینا ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته قربان قربان دی د خمار سترګو شمه ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته مننه لایکا ډیر خوشاليږي ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته چې دا لایک په خوشاليږي ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته او خدای ورمکي د جوړو بچو غمونه ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته وس وټه پکې احمد یاد کا احمد نه خو ادم د څه په بلاک کو ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته کد چا خزړ په بدیږي ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته سنو مې ده احمد صحیح نوم وایې کنه خپل ځان سره ستایما ادم خان چرسی کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته
قربان دي د خمارو سترګو شوم ادم خانه چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه یو ګوټه په ګل محمد تم ډالای کا یو ټپه ګل محمد ته یا چې ګل محمد می خوا کې ناسي ادم خانه چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته او هغه ساعت په بچای نه ورکوما ادم خانه چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته ودخل اقتدا سوایا ادم خانه چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته چې دا وږمه دې په ټپو کې یادوینه ادم خانه چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته وای وړوکې ادم زما چرسي ادم خانه چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته زکه ډېرې زه د چرسیانو لټومه ادم خانه چرسي کټ مې وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته قربان دي د خمارو سترګو شوم ادم خانه چرسي وباسه دالان ته مال خوب ناراضي کټ مې وباسه دالان ته مړ مشي عظیمه ژوندی اوسې ډېره مننه ډېره بس دغه ډېره مه دا کوئ دا خو ناجوړه ښځه ده ادمه ډېره مننه لایکه الله م راته ژوندي ساته مړه خدای مې په خوب کې مه خفه کوه زما شهزادګانو زما د سر ګلونو هغه شانې نه داسې ژوندی زنانه مې په کار ده ژوندی مړی په خوب اوسي زه پرې خفه کېږم دغه دی د څه ورته وایي دا بیماره ده که نه نو دومره دغه مه کوه دغه وږمې بیبي دا ملګري هم سپورټ کوي ښه ډېر دغه مه کوئ بیا چې نه بیماري مو سیوا شي دغه خلک دي ښه نه خیر دی که زه بیماره هم یم که نه خو چې با نه دی خفه نه شي بیا به که مړه شلم نو بیا به ارمان ځان سره نه خفه کېږي دا ټول خلک تاسو پیژني او ستاسو سره مینوال دي او دا ډېر درانه خلک دي دا ته چې ورته ادم لالا دا زموږ دغه مشر دی دوی ځای کې موږ جرګې کوو دا زموږ د جرګو مشر دی الله دې راته ژوندي لري خدای دې زما سره ادم لالا دی ښه په جاړو بوټو کې خدای دې د خپلو خولو لاړې دارو کې زموږ سره الله دې ډېر ژوند عمر زندګي ورکړي خدای دې راته تر